दहे मरना बगैर हर से निमगड़ी थी खबरे मो बचे खबरे पता च कम तकलीफ तेरीगी बचे खो रात लुन के मिल मा दाग पास रखो बचुन तेरो द एहमर नखदा तो खुजमा दस्तर गुड़ुन बे खूब रणा आओ खुमा हालात सर समझौता कड़े हुआ नेम खबर जूस प्यारा बांधी सकेगी स्ता गम से नशम ली दे स्ता दा ओख की दा ओख की माँ बेकरार साथी अल्लाह दी नकी कदम डॉक्टर पर रिपोर्ट के मुदा खबर राला न बिया बिया बस अकोम अनि खुद माशुम देर अरमानी दे दिल दे किस के हिसना बार सुकरा गलियो अगम कतल खजा जमा ते चरते से अगम बैंक वाला गुखते मा सी डिटेल माल मोले द पार और बिया अकाउंट हम पहले नंबर ट्रांसफर कोलो एप्लीकेशन बोवर कोम आओ अगर ते डॉक्टर ना कना पहले अपॉइंटमेंट वाला दार सुस डिरो डिले कोल नदी पकार ठीक था जब वाखलम आओ संग जिस्ता अपॉइंटमेंट तुषिन मत हुआ है तक जब टाइम हम मैनेज कोमा वाले स्टार तक जरूरी थे सो जब आवाज़ इलाड़शम रिपोर्ट होम जमा गलत रागले देखा ना नमक पहले मखिता प्रेदा जैसे संगस्ता मर्जी बदबخت چې بچرته مصروفم فون یې مراته بند کړې دی کني ما به وته ویلو چرته د بینک نه نیک ته پته نه لګی چې ما پنځو سره رئیس دی رانا لوری ما ستاده پاره دا میو وروړه لکه شانت خوره نه به است ممسل نه کیږي نشم خوره چه سو خوري کنا نو درته به لکه تسلی ملوشي خبر نه مبه د ازلمی عجیب خوندی ډوبېږي ته نه وی لور طبیعت خو ډیر سیات خراب دی ولی څه چلو شو هغه وی چې په دې رمې څه چلون تی او پاره دردم راځي هغه چې څه وایي نو وایي دی تاسو په خپله تجربه کار یې تاسو ورشې وی ګورئ چې د څه درد دی ما کې دومره همت نشته چې زه به هسپتال ته بوزم او راولم به تاسو خپل وګورئ پلیز زه ورشې خدای جی سمیرا سمیرا څه چلو شو ته خو داسې زر رالی ته بابا د لاکر نه چیک بک چاوخ کړي چیک بک چک بک زه نیم خبر ستاسو زمانه علاوه به کور کې نور څوک وسی څوک تاسې کولی شي چې چک بک نه دی وته بیا په درې سلور ورځو کې درې سلور لکه روپۍ څنګه وته څو درې سلور لکه روپۍ جی درې سلور لکه روپۍ دا وګوره چک نمبر او د اکاونټ نمبر خیر دا څوک کولی شي زه خوړو خبر شوی نیم د دې چک په حق لا ټول ورځ په کور کې هم ته یې سمیرا او مانه علاوه دا بابا کمری تم تزی نو تانه بتا پوس کوم کنه تو تو پا ما بانده تو پا ما بانده شک کینی سه پا تامانه شک نکوم سمیرا خوزو سو کم چانه تا پوسو کم مون دوارو نه علاوه یو کس بل هم ده چه دا بابا کمری تلارا دا کمری تلا شیواغشتا او خبری اغی سر دا بابا دا بینک اکاونتم دیر زیاد غمو अबे जमा तो बिया टीर खराब दे सो कमलूरी सुम्र जल में वार्ता हुए ली और पगोगुने न लगी
خواب اوز زده سکو ورزم فیاد خان جیتا ویم چر تا روانه ای؟ اغزب ام تاسو پسی درد لما داسی سکی آمت را غلی دی چه تمام پسی بیا بیا داسی رامنده وحی ددی چینه تا بیر دیر زیاد خراب شوی دی سمر دیر عمر تیر شستاسو تاسو تا دمر پتا نیشتره چه داسی خزی اخیری ورزو کیوم داسی حالت وی سا نوی خبره ندا تیاره کزر دا چی زو هسپیتل تا رازا را پاس شابس را پاس زر پکلار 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 سجاده پریشان اولی خکاری چرتا ورندار سر خودی نه نه رو را دا سیس مسره نیشتا تنیلم مسره دا سل پا دیر خزه که می داغی واده کرده و دلی می ابتو خمالدار کورنه که پا ظاهره باندی داغی خواندی و دیر و خیار و خسر اخکاری دو وادر پاس منگ اسلام آباد تا شیفت شو آقوی دلتا پاتی شو اکثر لبزت لما خور لمی خوزه با پوتل که پاتی کیدم هر سرا تا تیخ کاری دلو نغی خپل سویل خو یو رز اغنا ساپا هسپیتالایزد شو دکتر ما تا ویل چی داو حاله تا کول شوی داو دیر زخمی و یار نوالی داغی خوابن او یار نشبه کولا او تشپیبن ها وقت را تلو پا وڑوڑو خبرو به آقا دیر زیاده بده بده و حالا نیلم خپل وکال دیر پا سخت تیر کلل تشپگو کال یو زوی هم ده یو رز داغی خواهند آقا دیر و حالا او بیای تلاک اکلا تو با خدایا سمرا سپک انسانو تیر و شپگو میشتون آقا ما سره ده او زماده پارا خوش قسمتی داده چی زما خور ما سره جونده موجوده ده خو آقوی پی ده ظلم انتها اکلا چی ما شمیم تی زان سره ایسار کو او اس ماغا زان سره زکر آوسته چی زوی سره میلاو شی خو آقوی ور سره میلاو نکو ده خو پریشی ها ظلم ده یار خو زوز خوارم چی زخپل خور لیو دیر خو وکیلو نیسم او غیرت ده آقی حق وخلم خب تو پریشانه که گما زم نن ده قدیر سیب سر خبر کم آقا ورا تا خو وکیل پاک لما معلومات را کی تینک یو हेलो हाँ राणा सिंह का हाँ हर से फिलहाल ठीक थी आगला उस ऑपरेशन थिएटर के दा ओ नो डॉक्टर आनु सोवे अगुई वेल हर से नॉर्मल दी सर ठीक दे शुक्र दे खागा अशर अलता दर रवान दे खजे ठीक दा ओ खबर बावरे द मेविश ख्याल साथे दाला पामान लाला पामान مبارک شه ستاسو نوسی و شو اللہ دی خوشا لکا یا اللہ شکر دی ماما اشر زما احمر واپس رالو تا احمر سوی شوی دی یا اللہ ستا شکر دی پاپا خبر کردی تاسو نا نمی دی ویلی ورتا زویم پاپا تا یا اللہ استا شکر دے استا شکر دے آولی اب ایسی دیر سیاتا تا گیا ما ڈاکٹر اچی راشی نزبتی نتا پوسو کما نزبخ پیلو لچے و بو ارسور کما بسم اللہ بسم اللہ او ماشا اللہ سما بچے سمر خیستا دے اللہ دی دا بتا نظر ہو ساتی او گورا بھئی سما احمر رالو سما احمر رالو واپس اگر دروازہ کھلو گا چرتا زیتا سو زده ډاکټر ته خیمه چی تندرسته دی کنه دی اخوشا اول خو خپل مور ته وخایا زرا زما بیا دی ورته ډیر ګوري کولو کا دروازه
د چک مسله حل شو څنګه به حل شي تا وې نه د چی رڼا وړې دې رڼا ته ساجت چې غا راشي پغلای یو سی او فرس که کاغی یومړنو هغه ډیلی څنګه تلی شي کیش کول د پاره نو بیا خو زبا د دې معاملې حقیقت ته ځان رسوم او چې چا هم دا حرکت کړی چې هغې ماشوم ډاکټرې له بوتلو هغه وهم کوي که نه په هره خبره کې هغه ډاکټرې له دې تپوس دپاره تری ده چې ماشوم ټیک دی هبې تاسو خو هغه وکتو که نه څنګه ښکاري زما سوی ماشاءالله ډېر ښکلی او ډېر ښایسته ماشوم دی الله دې د بده نظر وساتي زما سوی دومره ښکلی دی او ډېر زیات ښکلی دی د هغه مور چې ښکلی ده ابې بیخي د احمر په شان دی که نه او احمر هم بالکل پور کوټیوالي کې همدا ک شان دی کله چې هغه پیدا شو د ټولو نه مخکې او ما هغه وخت په خپله غیږه کې اخیستی و ما ته داسې ښکاري چې هغه وخت واپس راغی زما احمر زما غیږې له واپس راغی رښتیا بې دومره د احمر په شان دی واو لورې چې احمر وینو څومره به ورته خوشحالي دی زه څومره بدقسمته یم خپل سوی له مې د پلار سوری ورنه کو په دې کې ستا څه قصور دی دا خو ټول د الله ویش دی او ما هغه پرې پوهېږي مه ژاړه لورې مه ژاړه